سلامونه د افغانستان یوټیوب چینل مینوالو په دې هیله چې روغ او جوړ سه خوشاله اوسه دوستانو نن په یو مهم موضوع باندې خبرې کوو چې د هندوانو یا سیکانو ژوند په افغانستان کې د حکومت بدلیدو سره څنګه شوې ده دوستانو مخکې په دغه کوڅه کې سراسر په دغه دوکانو کې ټول هندوان یا سیکان ناستو خو بدبختانه اوس ډیر کم په سترګو لیدل کیږي راځي چې دغه ته یو کس پاتې د سیکانو د نورې خبرې بل دوی سره وکړو زموږ سره اوسه زمون د نورو خلکو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ سلام سر جو تازه په خیر سید خدا کرای دا جان حوالہ سبب کنه مشران راضی سه سودا مده بو کو قربان شروع کی دے نوم وای دوستانو زما نوم دا لکبیر سنگ او په سدین کې پکتیاوال گردش او فلان کابل کې ما تاسو د پکتیا یې او بو د حکومت د بدلیدون نه مخ کې دغل ته زیاتره دغه قانونه چې ګوره د ټول په دې کې سکان ناستو ها جان اوس کم شوې دی هلته څه دی بلاس کو کم سوی دین خو مخ زمنګ سکا سرداران سکان په ټول افغانستان کې تجارت په ما سکان بلاس کې وو سره هزار ګو سره شاهزاده افغان مارګي پښتو مارکی دا مقصد تجارتي ټول په من سکان سرداران لاس په وو په دوس انقلاب سو دا ټول لاړ جنگ جار زبر ډیر شوی وو او هو سو دا طالبان اوس راغله فر ډیر ډیر باندې لیکو ډر شوی دا ټول او ته اوس تختلې دی په هندستان کې دی او دلته کورونا د قانونا منځ کې ډیر لرو موږ سې قانون دوانو ډیر لاره اوس قبضه نیولې دی یو کورې سلور قواله جوړ شوی دی چا درنه نیولې دي خو هو نیولې دی خو دا خو څه زورور خلک ونو نو په دغه اسلامي امارت کې تاسو خپل هغه مشکل وروړان دي نه کښ تاسو نه چا زین نیولې په زور باندې نه خود سه نه خو هو سره د مګ سردانه سکان دلته سوکنه سا اسناد په ملاس کې اوس نست عبدالته په خارج کې دیش کې ده او دا طالبان هر سه دام یو ری خدای دې کې د رانه شي نو توکل به بیا به مثلا خپل ځای باندې به ځای به کی کونو د مخ کې وخت نه مو ژوند څومره بدلون کړه مخ کې ژوند څنګه و څنګه دا اوس مخ بدل شوی دی اوس کوم دا بدل شوی دی کاروبار کم شوی دی درشه خبرې کنا او کاروبار هم لیک شوی ډیر رش در باندې تقریبا ډیر بیروبار هم دا خلک راتل او د څه خلک هم څنګه کان سرداران کې دا غلطی دا کارو کې د چا سړی زړې کې دلته راځي کنا سودا منه وړي کنا په دې ساده اعتبار باندې دا او من شکر دی الله پاک نو شکر شکر گزارم لیک خرنایت کو او ډیر نه کو او له خدای دې مهربان نه لیک کیږي انشاء الله نو ځان مې تیر کی په خوشاله باندې دکان مې خپل ده دا تقریبا د 50 کال کیږي دا دکان زمنګ ده د منګ 50 کال وو زه ما تیر جنگونو کې بیا چیرته وي دا نه خو جنگونو کې تله په هندستان کې بدل ته پټ نه وي شاګرد دکان خلاصو نو دکان خلاص دکان بند نه وي هندستان کې اوس خپل څوک لري غلطه هلته ما کور ما شمان ټوره هلته دی و هلته هندستان کې ده هلته هم کور لري او شکر او دې ټایم کور لرو تر څه وخت پورې به په افغانستان کې په څومره وخت درته دغه شی وي به کینی به زیبا نور سختي کې پاتې کېږي ولا د څه قربان کې حرامي شو زه هم دلته ځای ده دلته ځای مې دا سلور پیړې مې تیر شوی دی 200 سالو کال کېږي د پیرانو او ته موږ خپل عمر د 28 کال دی دا تقریبا کېږي 300 سالا سیدا کنا 300 کال کېږي دا زم افغانستان دا د پدې بیره کې وې دلته تذکرې لرو لاس کاله می عسکري می کړو په نجی واه کې عسکري دې کړو او لاس کاله خدمت می کړې دې د سنې دي او سم په دولت او سم حق حقوق درکو مالیا درکو جواز درکو
د هر شي د دولت حساب کې د نه پرچا کې راځي زیاغه خو درکو از خو نه څه خواله د عقل تاسو در سره څومره کورنۍ پاتې دي نور دلته خو دلته سردران خو ډیر کې د شپک در شه ولایت کې یاره لاسکر لاسپور پاتې شه نور ټو او لاسکول هغه په څه خاطر پاتې شي وطن سره مين لري یا نور څه د خپل مشکلات په خاطر نشی تللی یا وس توان نه لري چې لاړ شي د څه قربان کې دا وخت توان هم نه لري او دلته کاروبار او دلته دلته تیر شوی دی خو دلته فیر افغانستان په کابل کې درې کورونه دوه کورونه دي نور ټولې لاړو او په جلال آباد کې دوه درې کورونه شته نور خوست کې هم دوه دي قندار کې دی دوه درې قندار کې هم ده نور ولایتونه ټول لاړو غم او خوشحالي کې سره یو ځای کیږي هو کی بولنی کی هو تا را تا گو تاسو سه او کچ مرشی امغه د اندوان پر واج باندې څنګه کوي هغه راواج کوي مراسم راته وشه دا خو ما کې خدای نه خدای کې مرشو خو ها ما د در لرو په قلاچا کې دی دا جدار لرو لاس جریبو لاس جریبو ما لرو اجدا اوس دوا یو جریبو نه د پاتې شي تورې قرضانه والے دي تورې کورونه جوړ کړې دي بلان منزل جوړ کړې دي اسنو ته پښتنه کوي دوا درې اسنو ته مته کرے کې دا مې اخیسه دي اصلي اسناد موږ د شه تخن لاس جریبه ده هغه ته جلا سره مګه اسناد په اوس په لاس کې نه دي هغه سړې په جرمنه کې دي اسناد لرو خدا توکل خدا دولت اسلام می خدا دے کې کامیاب وشي آرامې کې وشو نو ما ان شاء الله په څو ژبه خبرې کولای شي بدل ته خپل پنجابی خبر کوي کور کې ها پنجابی ها ها پنجابی خصه ها پنجابی څومره وخت کې چې هندستان ته بیان یې تل دا هندستان خو دا لاس ولې تا راته کوم ټول او نو راته راته کړې دې لاس وري دې بچان دلته مکتب وای من دلته مکه په مکتب کې و خو دا ماشمان ته په ځاب کړو وګه بس مې وختم لاس واچوي بیا داسې دا اندوې دا کله کندوې یا کله چالو وي د دې هغه زړه ډار شو پلار نور نور نه ځو نه دل نه ځي نه کور ناستی نه دلته نه په اندسان کې اوس خلیګلی او لګل زر سره سوک ټوک پاتې دي یو څه اوازه پاتې ما یو ته پاتې یو د کورودانه پاتې نه کورواله نه د کورودانه هم دلته ځان لا پاتې ځان پاتې هم مجبور ده دکان کور ده دلته کاروبار کور مې خپل شکر ده په دې ژوند کې کومه یو بدترینه خاطره لري د وخت بدلېدو یا نور یا دلته چا سره کومه داسې خاطره شته چې دریات چې اوس هم پرې خفه کېږي نه خو دره خفه شې نه خو دا زنانه د صحیح په درک باندې تا راتګ نه کی درېږي خو دا انشاءالله یو وارې جوړ شي یو د بین المللي دی دا په رسمیت باندې دا وپېژني کې دا طالبان رسمیت پیدا شوې ده نو انشاءالله دا ولخه ده او موږ ته کوم بده خبره نه کوي طالبان راځي ستړما سکی په ډېر په خوشحالي او سودا غواړي دلته اوس څنګه څه شي چې خرڅوي تاسو د حکیمي طبابت یا نور دا هم درس ویلی دی یا څنګه نه ده دا خو من خو د پلار د پلارنو د حکیم یم حکیم یم دا زموږ دکان د بنجاره هغه تاری ده کټمیش بنجاره دي او دا دوا چې ورکوي اثر کوي دوا خو خدا په اعلی په لاس کې دنه کی قناعت لګه قناعت کو خدای شوا شفا غي ورکی دلته اوس نور د تاسو د سردارانو کوم ځای کې دکانونه شته په کابل ښار کې مخکې په بازار کې سره سر د سردارانو نه کوه ناستو اوسه اوسه دکانونه شته دلته سات و درې دکانونه دلته په ځای لارې کې دا ما په پټنل ناشته په سره افغان کې سره شاهزاده کې شاګردان نه پاتې دي خپل تلې ده ځان بچې کړ پچ دې پړې دا کومه خولې یا پړګې چې تاسو سره وي دا مختلف رنګونه دا مثلا تور دې کې څه خاص کوم راز ده یا چر چې خپل خو خاص تر کوم نه نه هغه خپل راز ده دا د نه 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 دا د خپل خپل خو خو دا کې سره وتړ کې تور وتړ کې شین وتړ دا کوم معنا نه ده دا د پټکا ده بابا نانک ده دا غا نشانه ده او مونږ سرداران سکانو کتاب لرو شمه د سه د نور اندیا کې دا د بوتان لري هغه بده کې موږ شکه کرام لکه قران شریف غونده دا د موږ هم کتاب د اماغه ده د بابا نانک ده تفسیر ده پیغره پیغام ده لاړو ها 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 نور حکومت ته د افغان ولسته یا خپل سردارانو ته کومه خاص وینا لري
مخو سدس درو کې افغانستان جوړ شي موږ سرداران سکان دوان کې ټولې بارته تلې ده بهتر ازي ولې نه راځي دلته ځاد خپل وطن ده هغه نه یم د بل خار نه درغلم د وطن بچی یم د بچی خدمتکار یم کار بار کو ون ډیرمنه تاسو سره وایا کنه چې کله موسیقي اوري هندي اوري پښتو اوري فارسی یا دری څه اوري بس نه د څه څه ولوس خو خو مونږه ما خو خلا لکه څه شي دا مونږه واخا په پنجابي درر مندې کومه یو زیات اوري اوس کومه فکر کې کنه کله لاړ شي طبیعت خراب یا دا انسان چې کارو کې لاړ شي چورت خرابې د خپل فکر رامېدل لپاره به کوم یو دا د څه خوند نه وې کې خوندور یو نو خوندور یې سړی غام حل شي نو خوش خوش تاسو سره چې اي خاصه کوي خاصه موږ تاسو خدمت یې کوم ټول وطن کوم چای ما د کوله سي دته غریبانه ځای خل لرم خیر اوسه تاسو سره تاسو سره مهرباني سلام علیکم دوستانو له تاسو ډیره مننه خوشاله اوسې نسیکانو یا د سردارانو په ژوند باندې خبرې وکړو دغه چې تاسو ته د خپل ژوند خبرې واورېدلې په دې هله چې پروګرام وښوي وي تر بیا مو پر سپارو خو وختونه دلانو رخ کولو ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.